बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बाबुल इस्तिजाए माल हाइज़ फ़ी लिहाफ़िन वाहिदिन हदीस उम्म सलमता रदियल्लाहु अन्हा क़ालत बैना अना मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्तजाअतुन फ़ी ख़मीलतिन हिज़्तु फ़न्सलल्तु फ़अख़ज़्तु सियाब हैज़ती फ़क़ाल अनुफ़िस्ति क़ुल्तु नअम फ़दअनी फ़स्तजाअतु मअहू फ़िल ख़मीला। तो दे बाब के हम द मेंस सरा मुतालिक यो मसला दा अगदारा च द मेंस जनाना सरा खपल खावन पयो बिस्तर के पटे देशी मखे खुदा व च इज़ारो दलते के बिस्तर शवा और बल्ला चलते के मुबाशरत तफसील मुंगा गड़ो दलते के बग़ैर द मुबाशरत ना इस्तराहत कौली और दे हदीस के योबल हम तालीम दे अगदारे चिकली इंसान ला अल्लाह तौफीक वर्कड़ी तो देर दासियों की च खूब द पारा या द मेंसेस द हालत तपारे जाल जुदा कपड़ी जूड़ी की खल्क़ सरा द मिलावेदो द पारा या द अल्लाह कोर ततलो द पारा या मसाजिद ततलो द पारा दा लिबास ते दागे लिबास न जुदाई। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह दा हदीस दे द्वैम उन्वान लांदी आखिर कम चमाओ यो बनी आदम दे वगा देवे जोड़े न सेवा जोड़े साथी दो साथी या द्रे साथी और पदा के दागा मकसद पूरे की दा टिक दा हो कदा दो द्रेव जोड़ो न सेवा भी नो द हदीस पर नज़र के देते इसराफ हुई सास जाते रहे उस खुदा खल्को त न गुनाह कारी न और इसराफ कारी कसड़ी दी और खजी दी द हर वक़्त तपारे जान जान लिबास दे और बाज़ खुदा सी दागे पमियाश तो के नंबर नाराजी सफ़ुजुल खर्ची जमुंगा वदुनो के दारा ची और दा से लिबास चे आगा पश पेता हो या ज़रा वाखली और सिर्फ तस्खर द कोरना दबल स्खर कोर पूरे पगारी बयान पगारी आगे बाने जमुंग खलक पैसे और गई और दा इज़्ज़त गणी दाद शरीयत नज़र के इसराफ दे शरारी दी और दा करारी दी और बुलाने शेरी डिंगे शेरे पखपले ओड़े नशी गरीबा खल्क और पसी शात निगोली दादा गुनाह कारून दी खरान लपकार दाई चगी खपल जुमान देना मनी की बलसो के नशी मनी कोले खरे मनी कोलिश और तो वो इदाकार मको दा लिबास बस के जपाए देर शनवारे तरशपे तो आती है उधर रुपू पर वो लगे आगा सिर्फ योश पगार जी बयान पगारी हर सड़े द गरीबैन अच्छे हुई खुचवे गोरे टोल जुंदे दे इसराफ न डक दे बिला ज़रूरत कारून न बगई बार कैफ दा इसराफ न दे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह दलते दे इसराफ बदे में वेली दी और दारेंगे बेदाम वेली दी च ज़रूरत द पारा यो जोड़ा दुआ के सेवाशी न खैर दे मसलन द रसूलुल्लाह सल्लम लिबास बहु दासी च कलब वफूद रातल द बार न मेलमानो न द रसूलुल्लाह सल्लम बदागी द पारा जुदा लिबास चो देरा पारा च आगा यो खलुक यो असर करे की ता पकार दी जीवी दारेंगे इमाम लम पकारी च दागा लिबास मज़ेदारी कुली च इंसान दागा नकर न गई यो जमुंग द ज़माने खलक नदीख इमाम हमेशा खीरन पीरन दिल गौड़ी च खींचे नहीं जामे असखाई फ़कीर मलंग व नखकारी चिदी और पूरे ख़ंदने होगी तासलाफ़ तरीक़ा दागा न दा इमाम लपकारी च बेहतरीन लिबास चाहिए खुले लिबास चाहिए खल को पर नज़र के जलील नाराज तो लिबास दारा अल्लाह नेमत तेड़े नेमत दशपे दमलास तेरा पारा पकारदारी चे इंसान सरा यो सेवा जोड़ई दके दशपे इंसान कमज़ोर दे खेटम खराबी देशी नूर इंसानी हाजाती दा हम दा च दो मुबाशरत पोखी जामे गंदशी यो से उबल सशी तो के बिलफ़र्ज़ द दगा जामी च बदे के दे रसार मूस की ने ब्या और तकलीफ़ी दशपे लिबास जान लपकार दे दा सुन्नत खल्क़ नहीं मालूम दशपे लिबास जुदा पकार दे च इंसान पासी बसा बलरी की नौर बाची पक
دا سید او مسلمه د دې حدیث لاندې دا څومره خبرې چې ما وکړې دا ابن حجر اسقلانی او نور محدثینو لیکلي دي. سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا ام المؤمنین دا د مؤمنانو مور دا یعنی زمونږ د ټولو مور دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي ده. هغه وی بین انا مع النبی صلی الله علیه وسلم مستجعۃ فی خمیلۃ. خمیله هغه تور صادر ته وی چې پای کې ټاکی کساو نسود لها آداب تور ټاکی تورا ای تور صادری او پای کې ټاکی خمیله ورته وی. امام بخاری رحمه الله دا حدیث غن ځای ذکر کړل دی 4 ځای لیکل دی. په یو روایت کې د خمیله په ځای خمیسه ده. مستجعۃ فی خمیلۃ داول خمیله راځي نو اصل کې خمیله او خمیسه مترادف دي. دا د یوې کپړې دوه نمونه دي. هغه وی حزتو زم لاستو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مډډه لګول وا خزا او خاوند دي کې صاحب خو نشته دومره قاسم سملی نو پکار دای چې د کشرانو د نظر نه پټي بعض حرکات د کشرانو مخکې نه پکار بعض پکاري بعض نه پکار خزا او خاوند د پلار مور مخکې ډوډۍ خوري نه خوري دا عیب نه دی اگر چې پښتنو د ډیره ناشودنی ښکاري ډېر خراب کار ورته ښکاري هغه کې صاحب نشته نه شرعا نه عقلا البته ملاسته کې عیب دی پکاردای چې دا خزا او خاوندی بشک پټ سملی او زما چې کله حز تو زما منسس شروع شو خزا پوی بدن فن سللتو انسلال منی پټ وتل ز غلی اوتو غیم یعنی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د کټ نه راکوز شم پټ شم لاړم ته دې مقصد د پاره دې جامع ویخ یعنی د حیض د پاره د حیض په زمانه کې د غي موجوده جامع وی نو زل عالم فاخستو ثياب حیض دي دې د محدثین دا استدلال کوي چې یو سړي د شپې جامع د حیض جامع د کار جامع د جدا پکار دي د زمیدار د کار جامع جدا پکار دي پاکي جامع د ورسري بشک چې کله د اذان اعلان ووري اذان ووري نو جامع د بدلی کی جمعات ته رش د کار پجامو کې چراغې نه بویم زی داغونه پکېمی په کې مونږ کول ناجایز دي خلق تم تکلیف ور کوي ځان لم تکلیف ور کوي جامع بدلول پکار دي په دی وجه خلق چې هغه مصری خانه کې کار کوي یو ځای کې بل ځای کې اغیر لازمن جامع بدلول پکار دي دا غینه تیل بویم زی اور رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چاله چې بوی زیر جماعت ته ناراضي ان الملائکه تتعزى ما تتعزى منه الناس ملائکه تم دا غیسیز نه بدبوئی ورزي د کم نه چې انسانانو ته تکلیف رسي دا آداب دي د مجلس آداب دي د هر ځای خپل ادبونه دا غي خیال ساتل وګاري ته جماعت ادبداري چې یو مرګیر نه رسخام وي نزيخ د خلینه د اسخام وي نزي ترخون د اسخام وي نزي جامع د ګند نه پایله داغونه نه بدلې دي کې بیا راځي جماعت دا ټول تفصیل فاخذتو ثياب حیضتی لاندې محدثین هم لیکي او فقها هم د دې نه استدلال کوي چې داسې سړی مسجد ته راتلل نه دي پکار دې په دې مقصد جامع جوړ کړي هغه جامع راواغسته چې عالم نفقالا انفسته حیض او نفاس دا دواړه جملې د فقه کتابونو کې یو ځای استعمالېږي دواړه اسما باب الحیض والنفاس فقهي لحاظ سره دا دواړه یو چیز دی دا وینا دواړه د یو ځای نه راځي خو فرق صرف دای چې حیض هغه چې هغه د هرې زنانه چې بالغه امید یې نه نو میاش کې یو ځل راځي کم سے کم یو یا درې یا ور وځي او نفاس هم دغه وینه ده لیکن دا راځي د ماشوم د پیدایش نه وروسته صرف نوم کې فرق دی نور څه فرق پکې نشته سیز بالکل یو دی حکم هم یو دی انوفس دی آیا تا د حیض راغسته امن سے شروع شو نو ما ورته ویل نعم آو
زه یو طرف ته ولاړم فدعانی نو زه یې راوغوښتم فاستجعتو معه فی الخمیلة زه هغه سره څادر کې سملاستم. دا حدیث دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغه غوندې پاک کائنات کې نشته دی. سوال نه پیدا کېږي لیکن هغه هم خپله بیوي په دغه شان حالت کې ځان سره سملی. دیکھې شرعاً څه ګناه نشته دی. البته پرون مونږ ویلي چې کله انسان یوازې او دغه شان کېږي نو پکار دا دی که دی ځواني نو دی خیال ساتي لږ، ځکه نفس کنټرول کول او ځان کنټرول کول د ځوان دپاره نسبتاً مشکل وي. خو دې نه دا معلومه شوه چې د یهودیانو کوم خیال دی چې د منسز راتلو سره زنانه بالکل پلیته شي، د دې لاس خوراک کاک جایز نه دی، یا بالکل د دې کډه کوډه جدا کول غواړي ځان نه. دا اسلام نقطه نظر نه دی. اسلامی نقطه نظر دا دی چې دا یو تکلیف دی زنانو باندې راځي، هر بالغ زنانه باندې راځي، نو دې دوران کې به دا مونځ نه کوي او دا به روژه نه نیسي او خاوند به دې ته د ښځیوالي په نظر نه ګوري، یعنې جما به نه کوي دې سره په دغه دوران کې. او قرآن فرمایي چې فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ چې کله اولامبي نه هغې نه وروسته بیا خاوند جما کوي. د حیض په دوران کې جما نه دی جایز او نور بوس و کنار ملاستا ناستا د هغې د لاس خوړل، د هغې د لاس کل، اغوندل، جامې وینځل شرعاً په دې باندې څه پابندي نشته. اقول قولي هذا استغفر الله.